سیالی کو دا نورو هیوادونو تعلیم کو پخبلو اولادونو مرهم دو دا وطن پا پرهارونو. د پوهنې وزارت د سرپرست الحاج مولوي حبیب الله اغا یو شمېر رئیسانو، چارواکو او کارکوونکو په حضور کې کابل ښار په مدارسو کې د تدریسي او اداري چارو کیفیت لا لوړوالي لپاره د همغږۍ په موخه پرتمینه غونډه ترسره شوه. په پیل کې د کابل ښار پوهنې رئیس قاري عبدالباسط حقاني میلمنو او ګډونوالو ته د ښه راغلاست ترڅنګ د کابل ښار اړوندو مدارسو د مسؤلینو ترمنځ د همغږۍ رامنځته کولو په اغېزمنتوب خبرې وکړې او څرګنده کړه موږ او تاسې چې د خپل نظام وساتو، خپل مسؤلیت په پوره صداقت سره ادا کو، دا موږ او تاسې لپاره لوی جهاد ده. په دې به موږ او تاسې خپله شاګردان هم همداسې پوه کوو انشاءالله العزیز. ورپسې د پوهنې وزارت سرپرست دغه ډول مشورتي غونډو او نظرونو تبادلې څخه د خوښۍ په بیانولو سره څرګنده کړه علما کرام د راتلونکو نسلونو په ښوونه او روزنه کې بنسټیز او مهم رول لوبوي. نوموړي وویل، زه له تاسو د دیني تعلیمي مرکزونو له مشرانو او محتممینو څخه غوښتنه کوم چې په خپلو دیني مدارسو کې د تدریسي کیفیت لوړولو لپاره جدي او لا زیاتې هڅې وکړي. زموږ ستاسې کوم ذاتي شی دی چې هغه علم دی، په هغې کې موږ تاسو اخوت سره لرو، ورورګلوي سره لرو، نو د دغه یو ورور په صفت ستاسو څخه ډېره ته غوښتنه کوم، په یو دردمانه درخواست درته کوم چې د علم خواته د خپل شاګردان متوجه کړي، په خپلو مدارسو کې هغه د معارف د خوا چې کوم اصول درکول سوي یا درکول کېږي هغه په پوره طریقه په خپلو مدارسو کې عملي کړي. موږ څه لوایح جوړ کړي دي، لایحه مې جوړه کړې ده د دغه دپاره چې دا علم با کیفیته سي. هغه لایحه باندې حتی الوسع عمل وکړي، دا د امیر المؤمنین صاحب امر دی. په ورته مهال د مدارسو او دارالحفاظونو رئیس مولوي عبدالرزاق صدیق علما کرامو ته په خپله وینا کې وویل، موږ له تاسو څخه هیله کوو چې د هیواد بچیانو د سالمې زده کړې او روزنې په اړه خپل مسؤلیتونه په غوره توګه ترسره کړئ. په پای کې د مدارسو او دارالحفاظونو رئیس د مدارسو له چارواکو څخه هم وغوښتل چې د زده کوونکو ترمنځ د علمي کچې لوړولو لپاره علمي سیالۍ تنظیم کړي. کشور ما شما که از جنگ‌های از دربدرهای 50 ساله بیرون شده است الحمدلله و امیال کشور ما و شما وطنوال ما و شما سایه آرام کشیده، این یک خرسندگی است، یک نعمت الهی است. خود در این وقت ما و شما باید متوجه باشیم که از این فرصت طلایی چه رقم استفاده خوب و استفاده عذابی بکنیم. با چراغ علم و دانش میهنم روشن کنم، از معارف نسل نو را رونقی میهن کنم، از معارف